تغرى تيك توك هذي بشي ذا قاري بكم رواندي بس ما رسل بشي ذا كم خبر جواب سؤال ده نقوم جواب راك واقف ذا قاري بكم باندي رواندي أنا تبريك ده خبر ذا قاري بشي بكم باندي رواندي داسي زي كنا ها تبكم على خرا رواني بوان ويا رواني بوان ويا رواني ها سونا روبي ما دورا زي كذي porque el sub diwar murakai bai kana azamunga mor da kana munga asta su khigri ta wadari ta pawan wera rawani allah ne kai jira na dau gora da ta kuna raji de ho gora de ho rasha rasha de dau gora da da su shede ta kuna di kana tanda ne kai pata wan di yau da se tare lu au tiru wali no sa chanu sande ta ba mari kana au mur bibi ba sawai ga aga boi jama ba che ba ma da nan rizq kauri sai da kana ها دا شته کنه دا ولی بیا په کده تر رواني دا ونه خدا فرض ولي کې نه بچي دا مويا چې سونا کوم ځای کې لار وي آلته کې ځا تاوي کا فمي رباني کوه مونږ تاسو ته خېګري د پاره وي د خپل مور د پاره وي چې تبا غي نه رزق وړي صحیح ده کنه دا کوم رباني کوه یار په خپل ځان نه هم کوي د خدای ومني زمون کوم نه خپل الله رب عزت ومني چې دا تاسو ته حفاظت خبرې مونږ دا نه تو بکینه وتشاو بچي تو شرف